زي سنن دارمي کې یو روایت مو کتلو یو صحابي پاک پیغمبر ترالو ورته یا رسول الله کته واړی سر خپل جهالت دور علی وکړه واقعیا بیان کړه پاک پیغمبر ورته خوایا صد کړی دي ورته یا رسول الله زه چې کله سفر باندې ترم احادیث ډیر مختصر دي زه په خپل طرف نه غیر یو بهترین تشریح کولو کوشش کوم پاک پیغمبر دی فرمایلو چې یا رسول الله زه کله سفر باندې ترم ما کتل چې ما کور ولا خېټه ده غا پریګننت وا نه ما ورته څه پیسې پرې خو درې کچری زویم پیدا شو به دې سره تعلیم او تربیت وکړه او کچری لور پیدا شو ما تلو نمخ کی غد دفن کا ولی دی اسلام رانا نور غلی دو قرآن نور نور غلی پاک پیغمبر چی دی هدایت منارو غا نور غلی خلقو بخولی لونی شوندی خا خوالی بیا آغا صحابی فرمائی چی کل اسلام کی داخل شوی پاک پیغمبر تا مسجد نبوی کی خپلا واقع بینی ورتی یا رسول از سفر باندی لارم بیا دیر مدینه پس دی چی کل کور تر آلم ما کور رو لنا تا پوسو گو چی ما سه شوی دی کل دی شوی ما تی لور شوی و غا ما زنده درگور کردی غا ما زنده دفن کردی دا وی بیا دسی چلو شو چی ما کل کور کی لگا مودا تیرا کا نیوا ما شوما برتلا اغه به کور کې زمون کور کې غونډه ورستی را ولا ما کور ولا به سره مینا کولا ما به سره مینا کولا کله چې زما خزي دا محسوسه کا چې دې سره خو زما مینا ډیره زیاته شو نه یوش په خزي ما ته دوه چې ای خوندا د کومه مشو مون کر روزانه رزي ته ور سره هم مینا کوي زه ور سره هم مینا کوم تا ته د دې خبرې پته شته د استا لور دا خدا ما ته نه پټه دې د پر ستلی وا چې د سنی تی قتل کې دیو جن ما دا غونډیانو کور کې حواله کړی وا نن چې کله دا تا سره مینا پیدا شو نه خبرې اظهار مدر ته په دې الفاظو سره وکړو چې دا استا لور دا دې سره ته مینا کو دا د ستا هم زړه ټوکړه دا زما هم زړه ټوکړه دا هغه صحابي پاک پیغمبر ته فرمایي چې هغه نه پس ما تصورات شروع کو چې د خپل لور نه بسنګ خپل ځان خلاص کم یو روز مدا فیصله وکړه خپل کور ولا تم دا وي چې فلنکی زه کې نن یو پروګرام دی ایوا میلا دا یو بازار دی ټول دنیا دې علاقې مشومان بال تر رسی زه دا غواړم چې ستا لور هغه کې شرکت وکي وای ما کور ولا ته وي چې دا مشومه ولم بوا هغه سحر هغه مشومه ولم بوا هغه د خپل کپړې واچولې هغه د سرو کې رنجو ولګولو هغه په سر باندې تیل ولګولو سرو کې ورته رنجل لګول نه پس وی اتری ورته ور غولو هغه مشومه ملا سره ور لاس نه رونی ولا کور ولا ته موي چې دې ته زيو چکر ور کوم هغه ملي ته بوزم کله چکر ولګي به بي وبس کور ته راولم وی با د خپل مشومه ځان سره روانه کا هغه سبي پاک په همبر ته فرمای وی وسه چې کله عاملاري باندې روانم هغه لاري نه یو ځنګل ته تاو شم مشومه ما ته دا وې دا مشومه پلار ته وې چې یا با عاملار دغه دا خلک په دې لار باندې زی ته د دشو به بان کې سګي هغه سبي فرمای ما دې خپل لور ته وې چې ای بچي دلته کې لنډ لار دا په دې باندې هغه زه د تل غړو هغه مشومه وي ما ځان سره روانه کا ما یو ورځ یو شپه مخکي هغه کوډاله بلچمه هغه زه ته مخکي نه وړیو بیا مې لور یو ونه لاندې کینه ولا بیا په خپل لاس باندې لګیا شو به جو کې د کوډاله سره ما هغه کنده شروع کا او ما به چې کله بلچه او چلا ولا ما باندې په خولې راغله اما شومه به راغله لمن سره به زما د خولې و چې کې خپل دوپټې سره به زما د مخ صفا کو او ما ته به وې چې ای ابا دې ځکل کې د کوی څه ضرورت ته دلته کې کندې څه ضرورت ته او ما ورته جواب کې وې چې ایم زما بچې دلته کې زکوې کنستل غواړم خلپ دین او بس کی ما ته به اجر می دیږي وې کله کنده هغه ته تیار شو ما خپل مشومې ته دوې چې بچې دې ته دښت ته لاړ شه ته به چې سره د باندې رډکاوه زبو ته باندې در کم لوخې دې دا به پر راو چته وې ا مشومه مو کوسا کا غي چې وا پټي با درکا دې می پټي سره ما په باندې خټه چو شروع کو اګه مشومې ما ته فریا شروع کو اے ابا سبا جوړ څه دې اے ابا سما کو نا سدا اے ابا تا سره د ما د کو کې پتی دې حق نشتا دا سابي پاک پیغمبر ته فرمایي یا رسول الله ما په دې خپل بچي باندې خټه هغه وخت پرې چوه دي چې دې ګوډو پرې دا خافه راله خباز به ګره هم راتلو یا رسول الله دا خټه د ما کوړ زبا دي بچي دې خټې پرې راله دې بچي ما ته چلې واله ما بیا هو سر کې رحم را نغلو یا رسول الله بیا ما خټه دې مشومي باندې هغه وخت پرې چولې چې دا خاورې د مارې پرې راله یا رسول الله ما زګې بیا هو رحم را نغلو یا رسول الله دې باندې ما خټه هغه وخت پرې واچولې چې زما دې بچي به ما ته یو आवाज کولو ان اباز ما جوړ څه دي اي اباز ما ګنا څه ده اي ابا ما ايا د ماشري کې زما د پدې کې دوه تاسو سره صحه کې نشته اي ابا ما ته ولې زه د ستاد د زړه ټوکر نه یم ولې زه د خپل مور د زړه ټوکر نه یم يا رسول الله اخ ما شومې باندې ما هغه وخت پرې خدای چولي چې د غیب اس ختم شو د غي نام او نشان ختم شو نن د غي قبر هم ما ته پد نشته هغه ته دور هغه د ظلم او جبريت ولا دور هغه دور پاک پیغمبر راغلو دې امت کې محنت کړي صاحب کرام باندې محنت کړي به دې صاحب کرام کې الله پاک ابو بکر پیدا کو عمر پیدا کو عثمان پیدا کو علی پیدا کو حسن پیدا شو حسین پیدا شو ابو ذر پیدا شو معاویہ پیدا شو نو دې صاحب کرام پیدا شو نن موتا تا د قران پاک تا پیغام رکی چې قران پاک انقلابی کتاب دې کم دې د قران زی اته به انقلاب رسی نن هم زما وساته د دې خبرې ضرورت دې چې قران باندې محنت وکړي شي د قران وجه نه کوم چې انقلاب
انقلاب رزيدو قران وجنب انقلاب رزيدو